نن چې دی که نه سبھی شاباش numerical questions تک شو unit number 10 simple harmonic motion and views ایک نمبر ته ګورئ a mass hang from the spring vibrate 15 times in 12 seconds تاسو ته وایي یو سپرنګ ته یو ماس چې دی هغه ژوند کړی دی هینګ مطلب ژوند ورته وایي پښتو کې ټیک ده وایي هغه چې دی په 12 سیکنډو کې 15 پیري وایبریشن پوره کوي 15 سایکل یې پوره کوي تاسو ته څه معلوم کوي calculate the frequency او the period of vibration سوال په مطلب پوه شوئ په دې کې موږ سره given data چې ده هر پرابلم شو وباسئ نو given data یې موږ سره given data موږ سره موږ راکړي numbers of vibration small n minimum ځای پکې څو رالو 15 ټیک شو سیکنډ نمبر موږ سره 15 وایبریشن په څو ټایم کې پوره کوي 12 سیکنډ کې A نمبر کې تاسو ته وي فریکوینسي معلومه کوي B نمبر کې تاسو ته وي ټایم پیریډ معلومه کوي صحیح شو نو نه A ته ګورئ تاسو تمایل چې F د څه برابري نمبر اف وایبریشن ډیوایډډ بای ټایم F برابر شو د 15 divided by 12 کلر شته موبایل شته موبایل پوه شو په خبره باندې F ته څه برابر شو شاباش ګوره n موږ سره 15 دی دا موږ سره 12 دی نو 3 5 زار او 3 4 زار نو بیا چې 5 په 4 ډیوایډ کړه هغه سره راځي 1.25 هارټز ټیک شو اوس دویم نمبر ته راځو دویم نمبر کې وي ټایم پیریډ معلوم کړو ټایم پیریډ برابري the 1 over frequency. Now 1 by divide के po 1.25. ठीक है 1.25. Now 1 पल पाज़ो लगे तो frequency बारे में मालूम करना है 1.25. 1 को 1.25 में divide करें ना इंसरा जी 0.8. दाम इंसरा लावना नहीं है. Second number numerical. Second number की तरफ तो हुई a spring required a force of 100 of Newton to compress it to a displacement of 4 centimeter. What is its spring constant? تاسو ته یو سپرنګ مونږ کمپریس کول وو چې هغه څونه کمپریشن پیدا کو 4 سنټیمیټر نو د 4 سنټیمیټر کمپریشن پیدا کول لپاره په دې سپرنګ باندې مونږه 100 نیوټن فورس لګي نو د سپرنګ کانسټنټ به صحیح دا مونږ ټیک شو نو سیکنډ نمبر نومریکل چې دی موږ سره هغه به given data په کوم سره تاسو لونه راکړلې ډیسپلیسمنت تاسو راکړلې موږ سره د 4 سنټیمیټر سو 4 سنټیمیټر دویم نمبر په کوم راکړلې فورس سو 100 نیوټن سو د موږ سره 100 نیوټن خبره پوه شوي تاسو څه سمون کوي سپرینګ کانسټنټ سمون کوي سپرینګ کانسټنټ ټیک شو اوس لونه کار دا سنټیمیټر کې راکړل دا به زسته وړم میټر نو سنټیمیټر سنټیمیټر تاړو نو په 100 باندې تقسیمول نو 4 په چلو کوي 4 په 100 باندې تقسیم کوي 4 divided by 100 4 چې په 100 ډیوایډ کړي نزي اشاریه 0.4 میټر ټیک شو سولوشن چې د دې د څنګه لیکای y هوکو لا په سمان وکای y هوکسلا هوکلا سره چې F برابري restoring force د minus kx څه برابري minus kx نو x په دې موږ اصل کې سمانو k معلومو k برابر شي د F over x نو k برابر شي F موږ سره د 100 او د بل موږ سره 0.04 ټیک شو نو د دې ځین مزاسه شي شاباش تاسو براوالای 100 براوالای او په سبا ډیوایډ کړئ په 0.04 باندې ډیوایډ کړئ د دې مستاسو انشاء راشي 2500 ټیک شو سو ته راشي نو دا موږ سره نیوټن دی دا موږ سره میټر نو کې مستاسو راشي 2500 نیوټن پر میټر خبرونه پوه شوي نو وس دا که فرض کا انسر په ساينټیفیک نوټیشن کې لیکلای دا وشي 2.5 ضرب 10 to the power 3 نیوټن پر میټر ټیک شو دا موږ سره سیکنډ نمبر پتا ګورئ تین نمبر موږ سره دی a second pendulum is pendulum with period of 2 seconds نو ځان سره یادوم ساته انسکیز کوم دی second pendulum هر هغه pendulum ته لیکي چې دا ټایم پیریډ موږ سره 2 seconds خبرونه پوه شوي how long must a second pendulum be on earth تاسو ته د second pendulum هغه
حروف چې کوم لینث دی هغه به په ځمکې په سطح باندې څونه چې ځمکې سطح باندې هغه جی قیمت یې راکړی اینڈ په مون په سطح باندې به څه وي څونه د هغې قیمت یې هم راکړی واټ از د فریکوینسي اف سیکنډ پینډولم ایٹ ارث اینڈ آن مون او بیا وایي په سیکنډ پینډولم فریکوینسي په ارث باندې هم معلومه کوي او په مون باندې خبره باندې پوه شوئ په مون باندې ځان ته به یو خبره یاده کړئ هلته چې کوم ګریویټي د هغه د ارث په مقابله کې 6 ټایم کم وي د ارث ګریویټي شي هغه د مون په مقابله کې 6 ټایم سه وای ټیک شو نو 3 نمبر سوال چې دی کې ګیون ډیټا دا چې ټایم پیریډ موږ سره دی 2 سیکنډ سو دی 2 سیکنډ 1 نمبر on the surface of earth موږ سره جی قیمت صحیح شاباش 9.81 ټیک شو میټر پر سیکنډ سکوير د دې له نه پارټ اوسه بس تاسو نو غواړئ سو شاباش ال غواړئ د سو غواړئ ال غواړئ د دې پینډولم لینث وا on the surface of earth پر سوال چې دا ټایم پیریډ 2 سیکنډ ټیک شو کا تاسو به تاسو کې سنس وی نو ډیټ ټایم پیریډ اف سیکنډ دا پینډولم سره صحیح 2 پای ال ور جی زه ال معلوموم کا نو لاونه سکوير روټ ختمو دوړ طرف ته وصول کای سکوير دا شي 4 پای سکوير سکوير روټ سره ختم شو ال ور جی ال معلوموم جی به ضرب تر شي 4 پای سکوير با تقسیم کړئ ټیک شو دا شي टी سکوير جی ډیوایډډ بای 4 پای سکوير نو د دې نو سره شي دا شي 2 سکوير جی قیمت ته 9.81 او 4 خپل په ځای لګیدا پای موږ سره 3.14 چې سکوير ته په دې موږ سکوير راشي نو د دې نه موږ ګوره ال ته ګوره نو 2 سکوير نه سره دي 4 نو 4 لونه ضرب ورکای سکی 4 ضرب ورکای په 9.81 کې نو د دې مستسو انسر راشي 39.24 سو 39.24 یو راغی لاندې ډیویژن کې اوس ګوره ډیویژن کې بچی لوکای دا 4 دی 4 له ضرب ورکای 3.14 بیا 3.14 ځکه چې دا سکوير نو 4 ملټیپلایډ بای 3.14 ضربي 3.14 د دې راځي موږ سره 39.43 ټیک شو اوس بچیانو کوي نیکسټ سټپ کې دا 39.24 ورواله 39.24 ورواله دا به ډیوایډ کې په سمه شاباش 39.43 نو د دې مستاسو انسر راشي تاسو انسر وګورئ سره انسر سره د دې نه دا راغی پوینټ کوم کا کنه راوند اف کوم کا کنه 7 ختم کړه اسه شو 4 ختم دا 10 نه دا 7 شو 7 ختم بیا 10 نه دا ختم 5 مطلب 0.99 دی څه راغی 0.99 او میټر on the surface of earth زوس د دې لینث معلومه on the surface of moon سمالومه on surface of moon surface of moon شي تاسو ولای نو موږ سره دا ویلو برواله دی کرا کړیم نه ګره 9.81 نرګریوټي خو دا چې ګونه کمایګا نو په چی و تقسیم کړي د دې نه راځي 1.64 دوه ویلو ورکړل نو موږ سره دا موږ سره 1.62 meter per second square already اکا equation دی دا ودا simplify ٹھیک دا زو ډایرکټ فارمولا ال سره برابرۍ टी سکوير او د جی ای په ځای وسو لګي جی ام ټیک شو او 4 او پای دا کانستنټ دی ویلو خاصه کې یو شنت کې نه ال بوس د سره برابر شي دا خو موږ سره 2 سکوير شو دا موږ سره 1.62 divided by 4 او دا شو 3.14 ټیک شو او دې مننه سکوير اوس بس شي دی ویلو لزر ورکای 1.62 لا ضرب ورکای په 4 کې د دې مسره انسر راشي شاباس د دې نه انسر راشي ال برابر شي د 6.48 لاندې بس راشي شاباس لاندې خو الریډي موږ دا کړل د سره 39.43 ال تو سکور ال موږ سره سره شي شاباس دا به ډیوایډ کای په سمندي
39.43 चौरस से نو د دې نه راځي اشاریه 1 چې پسې بس اشاریه 1 چې تاسو راوند هم کوي کنده که اشاریه 1 چې راځي میټر بار ګورئ او دیز کې ګورئ تک شو خبران پوه شو ټایم پیریډ چې دی د دې د لینث چې تاسو د لینث ته ګورئ د فارمولې ته ګورئ length is proportional to मतलब څومره ګریویټي زیاتې او موږ لینث زیات پکاري چې 2 سیکنډ ټایم پیریډ برابر ځکه حالت دی لینث زیات کارل ورته دی کم تک شو پوه شو بالکل څه غواړي اوس دویم پارت پدې کې څه غواړي چې فریکوئنسي موږ ته معلومه غواړي on the surface of earth مو on the surface of moon تک شو نو تاسو به تاسو وای ګورئ تاسو on the surface of moon frequency ته ګورئ frequency به څه برابري 2 pi g over g وشي g e g over د کی ویل سپوت کول frequency ته ګورئ د کی ویل سپوت کا 2 into 3.14 square root کې وسولې کې شاباش 9.81 divided by l خو موږ دا والو کنه 0.99 نو frequency on the surface of earth موږ سره شي شاباش تاسو ولونه درس چلو کوي چې دی 2000 ورکای او 3.14 کې نو د دې مان سره راشي تاسو 6.28 درغه او سکوير روټ کې د نن بچلو کې شاباش 9.81 به ډیوایډ کړئ په 0.99 باندې نو د دې نه تاسو راشي دا ګوره وتاي نو د انسر راځي تقریبا 9.9 خبره پوه شوي 9.9 وس به تاسو چلو کوي چې تاسو به د دې سکوير روټ معلوم کړئ نو سکوير روټ معلومولو خو اسانه کار دی 9.9 نو د دې نه دا انسره لا د له وزر په څه کې ورکای په 6.28 کې تاسو سره وګورئ داس دی 19 something 20 په غسته سره نو فریکوئنسي معلومه غواړي دا نه ټایم پیریډ دی سم نمبر دا فارمولا سره اصل کې داسې دی 1 over 2 pi او دا موږ سره g e over l خبرونه پوه شوي موږ سره اصل کې داسې الټا دی کنه ټایم پیریډ اوس دې کې ویل سپورت کول نو څنګه لګوي دا به موږ سره 1 over 2 multiplied by 3.14 او دا موږ سره 9.81 divided by 0.99 ٹھیک شو اوس به تاسو دې پسې څه وکړئ تاسو به دې پسې داس چلو کوي چې ټول به ضرب ورکړئ په 3.14 کې نو د دې نه سره شي چې فریکوئنسي موږ سره برابر شو 1 over 6.28 او د دې ډیویژن نه سره غلو د دې دوه ډیویژن نه راځي 9.9 خبره پوه شوي اوس د دې نه بعد ګورئ د دې نه بعد ګورئ د دې نه بعد موږ سره د دې سکوير روټ په والا د دې سکوير روټ چې تاسو والا سره 9.9 ټیک شو د دې نه دا راځي دا به 1 سره ملټیپلای کړو بیا دې د انسر راځي کا بیا وته دا راشي بیا به دا په څه ډیوایډ کړئ په 6.28 باندې نو د دې نه موږ سره انسر راځي سو چې دا راغی هغه 0.5 لیکل راغی نو 0.5 ته ځکه راځي ګوره وته 3 راوند اف شو دا 4 شو ځکه چې دا 5 برابر دی 8 ته 4 کم دی 3 خپل پځه 3 کم 3 خپل پځه 3 کم 2 خپل پځه 2 کم 0 خپل پځه 0 1 خپل پځه 1 کم 0 خپل پځه 0 کم دا موږ سره 0.5 هغه سکند لیکل دا موږ سره پکار دی هارس پکار دی څه پکار دی هارس خبره پوه شوي اوس دغه په on the surface of moon on the surface of moon به د frequency second pendulum به frequency صحیح نو هغه هم دغه شانتي شي 1 over 2 pi او صبر شي gm divided by lm هغه l u دا lm خبره پوه شوي چې لنت موږ کو جدا جدا راغی نو موږ سره به frequency شي 1 over 2 multiplied by 3.14 gm موږ سره ده سو 1.62 او دغه قیمت موږ معلوم کړو ال قیمتو 0.16 سو 0.16 او د دې موږ ضرب ورکړو د نغرو 6.28
6.28 ټیک شو. اوس وسو کوي دا به دې ډیوایډ کړي نو د دې نه به سره شي 1.62 divided by 0.16 نو د دې نه موږ سره راغی 10.125 صحیح شو. اوس به څه وکړئ د دې سکویر روټ به معلوم کړئ. اوس به د سکویر روټ معلوم کړئ داسې 10.125 موږ سره دا راغی دا به ډیوایډ کړئ په څه باندې 6.28 باندې نو د دې نه ستاسو انسر راشي. تاسو اوس دې ته ګورئ 5 کم 5 زیات دی دا 10 شو 10 نه دا 8 شو 8 ختم 5 5 ختم 8 8 ختم 7 7 ختم 7 7 ختم 1 ټیک شو. نو دا به څه شي ته ګورئ 0.5 ورکړل که 0.5 ونه ورکړل یو شی وي ښه بسې 0.5 فون کوم چې راوند اپ کې 0.5 ته راځي نو دلته به یونټ څو لیکای ټیک شو. درې پاتې شو درې به سبا وکړو ښه صحیح شو.